د ژغ قدرمنه په مونږ کې په دا مقابند د دوی درنه جاری دغه دود د تنای درنه نونن لکثرنګ پیپلز پارټی چې پوس ټینټ ولګو تانبی ولګو د سمر باغ د ټاټی په درنه کې وس مو سره عدالت د تنای په درنه کې د پیپلز پارټی عمران مخلص موجود دی عمران لکه مونږ له ویل چې پوس میش تانبی ودارو وا د سمر باغ او د ټاټی چې کیما درنه وا پاکو میش برپور شرکت کې د میش کارکونو نوستوي دلتم څه پروګرام دی د تنای په والا سره تنای د درنه د پوره توسه پروګرام جوړ کړی دی الله خانه تو ډره مهرباني نو زه دا یو چې ولته میژو چې ټینټ ولاګو پاکستان پیپل پارټۍ د هغې خلک سره اکشن وستلا نو دغه سه پروګرام می جیل تاشتا چې ته تنای د خلک سره چې د ایجوکیشن په والا سره چې د یو سکول ډیماند دی چې د پاکستان پیپل پارټۍ دلته ها یو ټینټ ولاګوي ا دلته د میژ ورکرون دی کنا هغه دولته لګیا دی بیا کله ضرورت جوړ شو نو میژو دلته ها ټینټ ولاګوي دغه خلک سره نوستوي سره دغه سره تر د پدادرنه کې شینی چې د څو پر د څه روټ منځیر نه وي نو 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 په پارٹی په امنی شکل کې میز ورته غلی او د دې سره د میز د یغه پر نو سټوي چې د څو پر د دې د روډ او د سیګنل چې جی د ژغ قدرمنې تو سوار ودلې د عمران مخلص خبرې تو سوار ودلې نو په چار دو چې لږ غور وشي په دا علاقه کې چې دا درنه جاری دي خلک رو وځي په اختیزي جاجی نه باندې نو ظاهره خبره ده چې دا خلک مجبور دی دلته هیڅ قسمه د ترکۍ مطلب څه اثر نشیل د میش چې کیم فنډی نه دی هغه ورکیږي هغه ځای کیږي خلک جیبینه ته چوي نو دغه علاقې خلک مجبور دی چې دلته د احتجاجي مظاهره وکړو د درنه کښنوي چې کیم زیمور خلک ته چې هغه د ته مجبور کو چې د ریپی پټ نه کو په دغه علاقې کې د ترکۍ د پوره ترکۍ چې کیم سکیمینه دی هغه وشي هکې وزیر ژغ نیوز تنای سمر باغ درنه.